وګورو د افغانستان پرمختګ ته د هغه رئیس چې طالبان له دې ملک څخه کمبره ټوله سوې ده فکر کوم ډېر پرمختګ کړی، ځکه وروڼه خویندې ټول مکتبو ته روان دي. دا یو پرمختګ. سړکونه تا به فکر نه کوئ طالبان په وخت کې به دا سړک تا به فکر کړی چې دا سړک به جوړ شوی وای؟ دا دې دا سړک جوړ شوی دی. ډېر پرمختګونه راغلي دي په افغانستان کې، حتی زموږ پوځ جوړ شوی دی، زموږ سړکونه، زموږ مکتبونه، کلینیکونه، د هغه ضرورت وړ څیزونه چې موږ غوښتل په ژوندانه کې هغه ټول پوره شوي دي. غلام الدین د اوبازان د سیمې د طالبانو په وخت کې بس بلا ظلم روان و، بلا نو د لویو در کوچني پورې عجیزې به د بازارو د سودایو باندې تیرار و د دا دازګي